ویدی پدی شهر او کلی کلج مولی سی ویدی لج منی توی سی ویدی یولار نه یولار خواستا وارس مولی سا وار ولا آقا جان وار ولا خانا کا وار ولا یو جرگا پر وکا مرکا پر وکا ستا مغزه خراب دی کدی لیوانی و بچ سلی دی مغزه می ندی خراب او نمی لیوانی و بچ سلی دی آقا وقت با لیوانی سم چی دا کار ونسی بستی بسته ناریه موا زو یو بلار نه بلار ته پیدا کوم خو یو خبر په یاد ولره که ستا په طریقه کار ونسو نو بیا بس ما په طریقه عمل کوي کاکو ته چې هر څه وایې هغه صحیح دی خو اوس به ته زما په مرکه ورځې سمه ده ور به سم څوک یې ته د ودو جان خورې وو ولې ودو لالا په کور کې زه خبر یم ته وارخطا کېږه ما خیرات دی هغه ماښام کور ته نه دی راغلی زه په دې هم خبر یم هغه چیرې دی زما مطلب دا دی تا ته معلوم دی کیا هغه دا وخت په کومندانۍ کې ناست دی کومندانۍ ته فکر مه کوه زه د ودود ملګری یم زه کوشش کوم چې کوم تور د غلا پر ودود باندې لګېدلی دی زه غواړم چې هغه درواغ ثابت کړم درواغ هغه د غلا بنګړې راوړې وه او په خمارخانه کې خمار پکوي پولیسو هغه د غلا د بنګلو سره یو ځای نیولی دی لالا او غلا خیر دی ته خو همه بده او لاره چیرې بلاړې او کاکو وخت او موقع ته نه ګورې د یو میلیون ډالرو خیال دې را خراب کړي خیالونه او خوبونه دې پرېږده وراره واخه یو توت چیلم ووه سلام علیکم اوروره یو شاګرد ته ضرورت نه لري یو کار مار څه شي کار یو خواري مزوري ښه زه پډرانو مسکار بار شروع کړی دی ته شاید نه خبر ما پډر پریش دی زه و سم يم ښه زه تا کلم د سپینه کیسه دلی دلی دا زولار زده جزا چې بلار زده ته وینم کنه په دا کانې بجوولو ته ولې په ما باور نه کوې ما اوس پوډر پرېږدې زه غواړم ښه ژوند وکړم زه هم لاړ سه مغزې مې مره خرابه ځه ځه چې بلا زه درته وینم زه لاړ سه تېر سره سه خپل په کار پسې ځه ستاسې د لاسه خو موږ تنګ شولو بیکاره ایم شاگرد با منی پکار رو را ناکاز چده یا پلوانا رو کرده ورس پڑی مڑی پیدا که ویوا سات بدیم پا تیرسی قرار بیده سا ناکازان اولی پازا پا سبا با سبا با مرسی زا تو خرابیت زان مرسو زا منا دا گوره چدی یا پلوانا رو کرده ورسه پڑی مڑی پیدا که ویوا
سات بجیم پتیر سے قرار بیدے سا ناکزان ہو لی پازا پیا سباو با سباو مر سے کلم دست پیل کیسی دالی دالی دا زاول آرزو دیگه زاش بالا آرزو دل توی نم کنی پدر کانه بچه اولو زاولی پم آب آور نکه ما وس پودر پریش دی زاوارم شش وند بکم زاول آرزو مغزی مرا خرابه زاش بالا آرزو دل توی نم زاول آرزو تیر سر آسا پل پکار پسی جزا ساسی دل آرزو خوب نش تانس بلو یا پرودگار تو ما تا سامال آرا وشه داخل اگر نبرد ها گناشی و ها کندوایت مجبور کی تزما سرم رستا وکړه زه هغه کنډوالې ته نور تګ نه غواړم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مسې خیر مسې ښځې دا د چا کالي جوړوي د خپل ګران زوی د لونګ دپاره کالي یې نه درلودله شاید که می ورزی څه خچې دې زوی کور ته راغلی دی مشخوران دي ګر سره یې ورکړی یو بس چې دې خدای خپل کور ته راوسی نو نور بس ما څه ارمان پاتې چیرې دی دا لوچک یو وس خو نه لوچک مور ته وای وس خو سم سوی دی اشه زه خولې می خطا وته چې را وغواړه استا نازول یو سالې زوی هغه د باندې وته لیدي د باندې مانه و درته ویل چې د باندې ما پرېږده بیا په دې بلاخته کیږي یو سړی هغه ته خو ما ډیر ویل خو هغه د چا خبره نه مني وای زم بازار ته خواري پیدا کوم خواري پیدا کوي داغه مخ وګوره خواري او مزدوري وګوره هغه په قران کې بل ځای تللی بیا هغه کندوالې ته د دې زهر پرشول نه ممکن دی یو ته دا ما وایه چې بیا هلته تللی دی ته خو واري پسې ورسه ما ته دې وام را واچوي وام زما سل په سل کې دا باور دی چې دی بیا هغه کندوالې ته تللی دی یا خدای ته مې بردا وکې تر اوسه مې په خواني غمونه نه دی رسېوي خدای ته دا خبره دروازه کې چې زما لونګ زی بیرته کنډوالې ته تللی دی
کشکا بادشاہ هغه سے پاتی دنیا دا کشکا واخا یار زنن دلتا دا کشتا پارا نیم را غلی یادی چشی دا پارا را غلی بادشاہ دستا خو بخیر دیدی دوا بشی نستا دیتا دوا موی غنی جانا دا زهر دی زهر ته خبر نه چې د باندې دنیا څونه شایسته ده څومره شایسته ژوند دی عزت ستا کاروبار ستا نوم ګټل ستا دلته څه شي ستا بېل غلا رنګ بدی عزتي خلک موږ ته ګوري چې په څه رنګ موږ ته ګوري خلک دلته به هیڅ شی نسته هیڅ شی دلته نسته موږ تاسو ته ګوره لونګه ډېر نه زیاتونه مه راته کوئ هره د ډېر نه زیاتو څخه مو خو د خپل پلاره لا بد راځي زموږ به خوارانو په نصیب کې عزت د کمې خواو ټول خلک راڅخه کرکه کوي موږ څوک پرېږدي باچا ته دې عزت ژوند وکړو تا دا ولا پلا دا بانجا ما دره پلا دا نشا پریشو دلا خوار وار دی خلقو سی مجبور اکرم چه دی کنوالیت نرازم بچا دنیا پا یو حال نخوش حال کیشه کنس کبیش کنسل در تا کبی او که پریش دین و مسخری و ملند در بانده وی پیدا چه پا مانا نس مرسو باچا ارمانو کاشو پیا مرسو مزا باچا نن را را غلی چه سبا رازی دا نن راز اکشینا پوڑی ستا خدا میرا بان دا رازا څنګه یو سړی څنګه سودې لونګ ملماتي بکې؟ ما نه ودرته ویلې چې د سپي لکۍ که د اوسپنې په پایپ کې هم کښېږدې لا به سیده نه شي زه ستا په خبره پوه نه شولم ولې؟ ستا نازولې زوی بېرته رسېدلی و هغه کنډوالې ته داسې نه شي کېدلی زما زوی ما ته درواغ نه شي ویلی توبه مې د خدایه زړه مې غواړي چې ته به راواخلم د دواړو څپۍ ووردان خلاص کړم زه درواغ درته وایم درواغ ما په دا خپلو ګناهکارو سترګو ولیدی چې هلته په کنډواله کې مړې سترګې دا بېغیرت انډیوالانو سره ناست و یا خدایه زه خبره نه یم ما ته د کومو ګناهونو سزا راکوې د ما ته څونه غټ درواغ وویل ته خو راته وویل چې په خواري او غریبۍ پسې ځم هغه خواري او مزدوري د هغه عادت غلا په ارامه ګټه روزي ګټل دي هغه ته د عزت ګوله کله خوند ورکوي بیاخه د مرګ کې تتللې دا څه وای مورکۍ دا ستا پلار څه وایي څه وایي ای بی غیرته د سهار څخه تر اوسه ته چیرې تللې وې بازار ته ولاړم یا د هغه څخه د ډاکټر صاحب وځای ته هم ورغلم بې شرمه بې حیا مخامخ په سترګو کې خبر را شوې زه رښتیا وایم کاکو خبر دار چې بیا ماته کاکو ونه وای از موږ خواري دا متونه ټول دی هر کله د ډاکټر لار شو نه دی هر کله دا تا کنډوالې ته ولاړې کنډوالا خبردار چې اوس بیا دا ونه وای چې کنډوالې ته نه ومتلې کنه په وهلو وهلو به دې د کور وباسم خو زه کله وم کنډوالې ته خو تاسو ما څه پوښتنه نه وکړه چې ته چې څه فارا کنډوالې ته کړلې او چش د کور په کنډواله کې په کنډواله کې نو بل چش ستا بیل نه شه هلته خو نسته پاره خرڅیږي او نه ملایان خلکو ته نساتونه کوي زه کنډواله ته ډاکټر صاحب سره ولې وم اگر اته ولې شي ورسه دروغ مه وایو زه دروغ نه وایم زه رښتیا وایم سار چې زه د کور وتم نو ما دا په زړه کې وایم چې مال زما بازار ته ولاړ سم یو کاروبار به پیدا کړم هر دکاندار ته چې به ودرېدم هغه به ما ته پیغور راکوئ
ولته روینی چرسی خلی دیر دکاندارانو ته ورلم ما ورته ماته کار راکی وای چا ماته کار نه راکوی ټول ماته د روینی د پودر په غور راکوی ولته روینی پودری خلی ټول راتول چې تبر ته ولار ځخ په هغه تور کندواله ته خپل روین شروع کا ته خو لري سکه وو ډیر سوچنو فکر مو کې د ځان سره اخر زولانم دغه ډاکټر صاحب دروازه مې وروټه کول اجازه. اوه لوانگه ته؟